Bismillahirrahmanirrahim. Khara last Bilal Sahak tasu padrana chopad ke hazirim. I hope all of you are fine, healthy and doing well. It's glad to have you back. In our previous classes we discussed about research, types of research, different methods of collecting data and reasons of conducting research. په تیر کلاس کې مونږه ریسرچ ولوست د ریسرچ مختلف اقسام ورسره نور اړوند چې څومره موضوعګانې په تیر ویډیو کې مونږه ډیسکس کړې مونږ راځو چپټر نمبر 3 ته د سوشیولوژي زمونږ نننی عنوان چې دا ریسرچ ټایپس اف ریسرچ میتھډز دي که زه غواړم ریسرچ ترسره کړم نو ما سره د ریسرچ مختلف اقسام دي نو په دغه مختلف اقسامو کې زه د کوم یو قسم یا د کومې طریقې نه یا د کومې تګلارې نه زه استفاده کولی شم چې ریسرچ یا څېړنه یا پلټنه پرې زه ترسره کړم چې موږ سره مختلف میتھډز دي د ریسرچ کولو دپاره مختلف تګلارې دي مختلف طریقې دي په کوم واسطه باندې چې موږ عمومي یا ټولنیز ریسرچ ترسره کوو چې لومړني ته موږ ایکسپریمنټ ریسرچ وایو یا ایکسپریمنټل ریسرچ ورته وایو بل یو کراس سیکشنل سټډي یا ریسرچ ده بل یو لانګیټیوډنل سټډي او یا ریسرچ ده او نمبر 4 چې دا هغه ابزرویشنل سټډیز دي یا ابزرویشنل ریسرچ هم موږ ورته ویلی شو که موږ په دې لومړني سلایډ کې خلاص ساده په لنډو الفاظو کې تشریح کو ایکسپریمنټل ریسرچ هغه څېړنې یا هغه پلټنې ته وایي کوم چې د تجربې په اساس کیږي مطلب دا چې ریسرچر یا د لیبارټري په واسطه باندې او یا د فیلډ ویزټ په واسطه باندې دا ریسرچ ترسره کوي څه مطلب یا ریسرچر زی او څه مواد یا یو څه انسانان یا په هغه څه باندې چې پلټنه یا ریسرچ ترسره کوي هغه لیبارټري ته راوړي هغه ګوري هغې عکس العمل یو بل سره ګوري دا هغې کړه وړه ګوري او هغې نه پس یو ریزلټ یا یو نتیجې ته رسیږي چې دې ته موږ لیبارټري ایکسپریمنټ وایو دې کې بیا دویم هم داسې کیدلی شي چې فار ایگزامپل یو ډاکټر ده هغه ریسرچ کوي پلټنه کوي او زرعي ډاکټر ده یا د زراعت ډاکټر ده په یو څه نباتاتو کې یو مرض را پیدا شو دی غواړي په دې باندې څېړنه وکړي په ځای د دې چې دا بوټي وغیره لیبارټري ته راوړي دی ځي باغونو ته دی ځي هغه فیلډ ته چیرته چې دغه میوجات یا سبزیجات کرل شوي دي او هغه ځای نه معلومات ترلاسه کوي او څېړنه پرې ترسره کوي چې دې ته موږ فیلډ ایکسپریمنټ بیا ویلی شو که دویم نمبر ته موږ راشو دا خو ایکسپریمنټل ریسرچ و چې د تجربې پر اساس باندې کیږي دویم نمبر ته موږ کراس سیکشنل سټډي وایو چې دا د نوم نه هم واضح ده چې دا مختلف سیکشنز مختلف برخې د خپل نظر لاندې نیسي که موږ ووایو یو ریسرچ یا یو څېړنه کوو چې په تیرو 40 کلونو کې د افغانستان د فقر بیچارګي جګړه بېسوادي او داسې نور د څه لامل شوي دي اوس دلته زه د یو ریسرچ لاندې د یو څېړنې لاندې غواړم چې په جګړه باندې بېسوادۍ باندې په فقر باندې په ګاونډیانو دا ټول شپږو خبرې زه ډسکس کوم پکې شپږو خبرې پکې زه د ریسرچ لاندې ونیسم دې ته موږ کراس سیکشنل سټډي یا ریسرچ بیا وایو چې دا نمبر 2 ده یا دویم نمبر یې ده نمبر 3 ته موږ راځو چې دې ته لانګیټیوډنل سټډي یا ریسرچ وایي په لانګیټیوډنل سټډي یا ریسرچ کې دا هغه ریسرچ یا پلټنې ته وایي
په کوم کې چې مونږه د مختلف پړاوونو نه ډیټا را کلیکټ کوو. مثلا که مونږ ووایو چې د ګمرکاتو عواید په 2001 2002 2003 ان تر 2020 نو دلته دا یو کال بیل مونږ په نظر کې ونیوه چې دا د تاریخ په پړاوونو کې یا مختلف پړاوونو را تیر شوی ده او زه غواړم په دې باندې ریسرچ وکم، پلټنه پې وکم. دې ته مونږه لانګیټیوډنل سټډي یا ریسرچ ویلی شو. که نمبر 4 ته مونږ راشو ابزرویشنل سټډیز یا ابزرویشنل ریسرچ، مونږ ورته وایو چې مشاهدوي پلټنه یا څېړنه. په دې کې یو ریسرچر یوې ټولنې ته ځي، یو جیوګرافیکل لوکیشن ته ځي، یو جغرافیایي موقعیت ته ځي او هلته خپله مشاهده کوي، ګوري چې خلک څه کوي، څه اغوندي، څه خوري، څه څښي. نو دغې ته موږ بیا ابزرویشنل سټډیز یا ابزرویشنل ریسرچ هم ویلی شو چې دا هم بیا دوه قسمه ده. که چیرته اوس هغه کس یو نوې ټولنې ته لاړه او د هغوی د کلچر مطابق د لباس، خوراک، څښاک هر څه وکړه، دې ته بیا موږ پارټیسپیشن ابزرویشن وایو چې د هغوی کلچر، د هغوی نارمز، ویلیوز ته په ځان باندې هم عملي کړې او په دې کې ته څېړنه هم ترسره کړې. خو که یو کس لاړ شي او هلته په هغه کلتور، عنعنات، رسم رواج یا هغه واقعاتو پیښو کې برخه وانه لي ولې ریسرچ وکړي، دې ته بیا موږ نن پارټیسپیټیو ابزرویشن وایو. نو که تفصیلا موږ د دې دا خو یو خلاص لنډه تشریح وه، که تفصیلا تشریح ته موږ راشو نو موږ اول وایو ایکسپریمنټ. په دې کې موږ ویل چې دا د تجربو په اساس کیږي. لکه تاسو اکثرو ملګرو د کیمیاوي تجاربو یا فزیکی تجربو یا بیولوژیکی تجربو نوم به اورېدلی وي. نو هغه تجارب چې هغه ریسرچ یا پلټنه یا څېړنه چې د تجاربو په واسطه ترسره شي، دې ته موږ ایکسپریمنټ یا ایکسپریمنټل ریسرچ وایو چې په دې کې لومړنی موږ سره لیبارټري ایکسپریمنٹ ریسرچ ده. In this type of research method, sociologists bring materials in people to laboratory for sociological research where people are recruited, assembled and perhaps paid for engaging in experiment. په laboratory experiment research کې کې ټولنپوهان چې دي دا مختلف شیان، اشیا، خلق لیبارټري ته راوړي د څه دپاره؟ د ټولنیز څېړنې دپاره. دلته خلک ګمارل کېږي، رایوځای کېږي او بعضې وختونو کې شاید پیسې هم ورکړي چې دوی دا تجارب ترسره کړي. مثلا که موږ د ناسا مثال واخلو، دوی خلک راوړي، مختلف تجارب پې ترسره کوي او دوی ته بیرته بیا پیمنټ یا پیسې هم ورکوي. نو که چیرته موږ انسان، حیوان یا نبات لیبارټري ته راوړو او یو ریسرچ پې ترسره کړو، نو دې ته به موږ لیبارټري ایکسپریمنټس ریسرچ ووایو. په بعضې مواردو کې موږ دې ته ضرورت لرو چې لیبارټري ایکسپریمنټ ریسرچ وکړو. مثلا د یو کس سایکولوژیکل پرابلمز دي، په ټولنه کې دی ذهني پرابلمز لري، نو دی موږ راوړو او په ده باندې مختلف تجارب ترسره کوو. لکه تاسو بار بار په مختلف ټي وي چینلز وغیره کې اورېدلی دي چې اول ځل فضا ته انسان ونه لیږل شو، بلکې د انسان غوندې د وینې رطوبت چې کومو حیواناتو لره هغه ولیږل شو چې بیزو پکې هم شامله وه. نو دلته که موږ یو څه انسانان، حیوانات یا نباتات لیبارټري ته راوړو او ریسرچ پې ترسره کړو، څېړنه پې وکړو، نو دې ته به موږ لیبارټري ایکسپریمنټ ریسرچ ووایو. دویم، فیلډ ایکسپریمنٹ. In the field experiment takes research out of people instead of bringing people to research laboratory. In this type of research experiment, all variables are remain constant. په field experiment کې دا research دا کومنګه تیر مثال کې ویلي په یو نبات باندې موږ تجربه کوو، لاړ شو باغونو ته، ساحو ته لاړ شو، هلته پې تجربه ترسره کړو، نو دې ته به موږ فیلډ ایکسپریمنټ وایو.
یا موږ زو مختلفو ټولنو ته د هغو نه پلټنه ترسره کوو په ځای د دې چې موږ دغه اشخاص یا اتباع راولو لیبارټري ته نو ورځو د دوی په ټولنه کې د دوی په حجرو کې مسجدونو کې په کلو کې کورونو کې د دوی نه موږ معلومات راټولو په دوی باندې موږ مختلف تجارب ترسره کوو نو دې ته به موږ فیلډ ایکسپریمنټ ریسرچ ووایو. کراس سیکشنل دا و نمبر ون ته مونږه ایکسپریمنټل ریسرچ میتھډ وویلې. دویم چې دا کراس سیکشنل سټډي ریسرچ میتھډ په کراس سیکشنل سټډي میتھډ کې مونږه په لومړي سلایډ کې هم ډیسکس کړل دلته لږ تفصیلا نو ایوری ډے has some sort of time sitting. A study which covers a broad area observation at a signal point in a time is called cross sectional study. په کراس سیکشنل کې مونږ وویلې چې د یو څېړنې لاندې مختلفې موضوعګانې نیول کیږي. مثلا مونږ وویلې زه غواړم چې یو څېړنه ترسره کړم چې د محصل ناوخته راتګ د فیس نه ادایګي نیټ ته نه لاسرسی او ورسره د شاګرد نه لیوالتیا د څه شي سبب کېدلی شي د شاګرد د فیوچر دپاره. نو دلته ما د شاګرد 15 نقاط راواخیستل په ځای د دې چې زه د یو ویریبل د یو متحول اثر په بل متحول وګورم نو زه دلته مختلف ټاپکس د نظر لاندې نیسم چې دې ته موږ کراس سیکشنل سټډي ریسرچ میتھډ وایو. دا هم په بعضې مواردو کې ډېر په کار راځي. تاسو شاید څه ناڅه داسې لنډې څېړنې کړي وي په هغې کې تاسو ته ویل شوي دي چې تاسو لاړ شئ په ټولنه کې وګورئ چې والوار ودونو کې زیات مصارف وغیره د څه شي لامل شوي دي په ټولنه کې نو تا د 15 نقاط واچئ او بیا راته وایي چې دا د څه شي لامل شوي نو دغه 15 نقاط چې ته ډسکس کوې نو دې ته موږ کراس سیکشنل سټډي وایو. دریم نمبر ته موږ longitudinal study research method وایو چې په longitudinal study research method کې موږ a study of the same phenomena over a period of time is called longitudinal study. If the study extends over time describing a trend or making a series of before and after observation it's called longitudinal study. موږ وویلې چې که مونږ وغواړو چې د مختلف پړاوونو د مختلف تاریخونو نه مونږ ډیټا کلیکټ کو په هغې باندې مونږ څېړنه وکړو نو دې ته مونږ لانګټیوډنل سټډي وایو. مثلا که مونږ یو لنډ مثال واخلو چې د جګړې اثر په 2001 زمونږ په جی ډي پي باندې د جګړې اثر په 2010 او په 2020 نو دلته موږ مختلف تاریخونه راواخیستل او غواړو چې د دې اثر زموږ په اقتصاد باندې پیدا کړو. نو کله چې ته یو څېړنه کوې او په هغې کې ته مختلف پړاوونه راوالې مختلف تاریخونه مختلف هسټریانې راوالې نو دې ته موږ لانګټیوډنل سټډي وایو. څلورم نمبر کې مونږ لرو observational studies. observational studies چې مونږ په لومړي سلایډ کې هم ډسکس کړه چې په دې کې مشاهده کیږي. پلټونکی یا څېړونکی زی او هر څه په خپله ګوري او اوري مشاهده کوي هغوی چې څه کړه وړه کوي دا راخلي او ځان سره ریکارډ کوي او څېړنه پې کوي. Observational studies are like experiments in all aspects except one. In experiment, the scientist arranges for something to happen in order to observe that what follows, whereas in an observational study, the scientist observes something which happens or has already happened by itself. This method can be further divided into the following two types. دلته دا خبره کوي چې observational study تقریبا د experimental research method په شان دی. ولې ځکه په experimental research کې که ته یو څوک یو څه یا یو څه شی لیبارټري ته راوړي
یا ته لاړ شي فیلډ کې وګورې هغه نو تجارب په ته ترسره کې نو دې ته ایکسپریمنټل موږ وایو. په ابزرویشن کې هم تقریبا دا معاملات ټول کیږي چې مشاهده کیږي، قتل کیږي او ګوري چې په ټولنه کې په یو خاص جامعه کې په یو خاص د ګروپ د خلکو کې څه واقع کیږي، د دوی هغه کلتور، د دوی هغه نارمز، د دوی هغه ویلیوز، د دوی ارزښتونه، د دوی کلتور، عنعنات، رسم رواج دا ګوري. خو دلته وایي چې ایکسپریمنټل او ابزرویشنل کې یو فرق کېدلی شي چې ایکسپریمنټل کې مواد اشیاء او انسان، نبات یا حیوان راوړل کیږي او مشاهده کیږي چې دوی څه کوي یا څه کیږي، دوی دا سیناریو یا منظره یا هغه ټیکټیک خپله جوړوي. خو په ابزرویشنل کې یا دوی ګوري چې څه واقع کیږي یا دوی ګوري چې څه واقع شوي دي. دوی داسې نه کوي چې مختلف خلک سره راټول کړي او بیا وګوري، نه، دوی صرف ځي او ګوري چې څه واقع کیږي. په پارټیسپیټیو بیا دلته موږ دوه قسمه اخیستلی شو چې یو ته موږ پارټیسپیټیو یا پارټیسپنټ ابزرویشن وایو، بل ته نن پارټیسپنټ ابزرویشن وایو. چې په پارټیسپنټ ابزرویشن کې یو کس دا د دې ځای نه ځي هندوستان ته، هلته هندوستان کې یو پروګرام ده، یو د دوی کلتوري یو غونډه ده یا مثلا یو واده ده. هماغه واده کې چې هغوی کوم لباس اچولی ده دی م اچوي، چې کوم خوراک هغوی کوي دی م کوي، او چې کوم یو چې څه کړه وړه هغوی کوي دی هم ترسره کوي. په دې ضمن کې دی معلومات هم راټولوي، ځکه دی یو نوي فیلډ ته تللی ده، یو نوي ځای ته تللی ده، نوي خلک ګوري، نوي تجارب ترلاسه کوي، نوي معلومات ترلاسه کوي، نوي کلتور سره اشنا کیږي. نو دې ته موږ پارټیسپیټیو یا پارټیسپنټ ابزرویشن وایو. په نن پارټیسپنټ ابزرویشن کې دی فیلډ ته ځي، دی مثلا هندوستان ته ځي، ولې هماغه خپل افغاني لباس او کلتور تعقیبوي، هغوی سره په دغه مراسمو په دغه غونډو کې اشتراک نه کوي، ولې ګوري چې دوی څه کوي څه نه کوي، چې دې ته موږ نن پارټیسپیټیو پارټیسپنټ ابزرویشن وایو. نو خلاص دا چې مونږ وویلې چې مونږ ریسرچ په مختلفو اقسامو کولی شو، ځکه چې ریسرچ مختلف قسمونه لري. نو دلته هر یو ریسرچ په یو خاص میتھډ په یو خاص طریقه باندې ترسره کیږي. مونږ نشو ویلی چې ټول ریسرچ باید په ایکسپریمنټ باندې وشي، یا ټول ریسرچ یا څېړنې باید په کراس سیکشنل سټډي باندې وشي، یا ټول ریسرچ باید په لانګټیوډنل سټډي باندې وشي، یا ټولې ریسرچ باید په ابزرویشنل سټډیز باندې وشي. حالات او ریسورسز ته په کتو باندې بعضې وخت موږ اړ یو چې په ټولنه کې موږ معلومات حاصل کړو د هغه ټولنې د کلتور، عنعنات، رسم رواج په باره کې د تجاربو په واسطه. بعضې وخت موږ ضرورت لرو چې کراس سیکشنل سټډي نه استفاده وکړو، بعضې وخت موږ ضرورت لرو چې لانګټیوډنل سټډي نه استفاده وکړو، بعضې وخت ضرورت لرو چې هلته لاړ شو وګورو، د هغوی ناسته ولاړه کړه وړه د مطالعې لاندې ونیسو او ریسرچ یا څېړنه پرې وکړو. چې موږ بعضې وخت بیا ابزرویشنل سټډي ته موږ هم ضرورت لرو. نو په مختلفو مواردو کې د مختلف ریسرچ میتھډز نه موږ استفاده کولی شو. که موږ ریسرچ ډیزاین یا ریسرچ سټریټجیز منګه اوس هغه د ریسرچ تګلارې وي، منګه اوس راځو نوي ټاپک ته داخليږو چې په دې کې منګه ریسرچ کوم رقم ډیزاین کولای شو، کومې تګلارې نه په استفادې سره منګه ریسرچ کنډکټ کولای شو. Research design is used to identify as a separate research strategy for research. ریسرچ ډیزاین موږ ته مشاهده کوي یا راپېژني یو مختلفه، یو جلا، یو جدا د څېړنې تګلاره چې په کومه تګلاره باندې موږ غواړو چې دغه څېړنه ترسره کړو. We have descriptive, exploratory, explanatory and survey research types. موږ descriptive, exploratory, explanatory او survey research types لرو. چې لومړنی موږ وویلې descriptive کې موږ ګورو
لومړنۍ به مونږه ایکسپلوریټری وایو. په ایکسپلوریټری کې یو څه شی ایکسپلور کیږي، یعنی دا مونږ ته د وړ ځواب راکوي. مونږ دا ریسرچ د څه په باره کې ده. په ډسکرپټیو ریسرچ کې مونږ وایو چې څوک چیرته کله او څنګه دغه پیښه یا دا واقعه ترسره شوله. زه وایم زه غواړم ډسکرپټیو ریسرچ وکړم. په ډسکرپټیو ریسرچ کې مونږ وایو چې څوک چیرته کله او څنګه دغه یو څه ترسره شول. په ایکسپلینیټری ریسرچ کې مونږ تشریح کوو، ایکسپلینیشن ورکوو. مونږ وایو چې وای ولې دا واقع شو، کاز ان افیکټ ګورو چې وجه څه شی ولا ولې دا واقع شو او کانسیکوینسز یا ریزلټ یې څه شی راغی. په سروې ریسرچ کې مونږ زو او سروې کوو. نو مونږ ویلی شو چې وی هاف ډسکرپټیو، ایکسپلوریټري، ایکسپلینیټري and survey research types. Research design is used to show separate strategy for each above researches. Research design مونږ ته مختلف یا جدا تګلارې ښیي د هر یو ریسرچ دپاره. اوس که زما ریسرچ ډسکرپټیو ریسرچ وي یا ایکسپلوریټري وي یا ایکسپلینیټري وي یا سروي وي، زه نشم کولی چې ټولو کې د ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاین واچوم. نه، مونږ کولی شو چې د ډسکرپټیو ریسرچ دپاره د مختلف د یو جلا تګلارې نه، د ایکسپلینیټري سره د یو جلا تګلارې نه او د ایکسپلوریټري نه یو جلا تګلارې نه استفاده وکړو. or it is used to show that how to conduct a type of research. یا ریسرچ ډیزاین مونږ ته شو کوي چې مونږ څنګه کولی شو چې د یو ریسرچ قسم مونږ ترسره کړو. how to conduct exploratory, descriptive, explanatory and survey research. چې مونږ ویلی شو چې مونږ ریسرچ ډیزاین یا کله غواړو مونږ ریسرچ کنډکټ کو، نو دلته مونږ کولی شو چې د ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاین واچو یا سروے ریسرچ ډیزاین واچو یا کیس سټډي ریسرچ ډیزاین واچو یا ارکایول ریسرچ ډیزاین واچو یا اکشن ریسرچ ډیزاین واچو. چې راځو یو ون با ون با دا ټول ایکسپلین کو. Experimental research design is mostly used in natural sciences. Experimental research design چې په تیر سلایډونو کې هم موږ ډسکس کړه، دا په نیچرل ساینسز کې استعمالیږي. یعنی دا په کیمیا، فزیک، بیولوژي، سوشیولوژي وغیره د ټولو کې ترې موږ استفاده کولی شو چې کوم ته موږ نیچرل ساینسز وایو. It is also usable where psychology exists. دا ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاین مونږ په هغه ځایانو کې ترې استفاده کوو چیرته چې سایکالوجي موجودیت لري، یعنی انسان چې چیرته ضرورت موجودیت لري. انسان سایکالوجي لري، نو د هغه سایکالوجي د تجاربو دپاره مونږ کولی شو چې د ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاین نه استفاده وکړو. According to above information, experimental research design is possible in social sciences because the sociology is involved in social sciences. مونږ کولی شو چې په ټولنیزو ساینس کې د ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاین نه استفاده وکړو، ځکه چې سوشل ساینسز چې دي دا د ساینسز یوه برخه ده او سوشیالوجي مونږ مطالعه کوو. نو که مونږ غواړو یو ټولنیز ریسرچ وکړو نو امکان دی ولري چې مونږ د ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاین نه استفاده وکړو. Experimental research design is used to find the cause and effect between variables. ما سره مختلف متحولات دي یا مختلف variables دي. زه غواړم چې د دې په مابین کې وجه او اثر څه وجه ولا او څه اثر شو، یا د دغه متحول اثر په دغه متحول. زمونږ په ټولنه کې اوسیږو، مونږ وایو چې د ولور اثرات د ځوانانو د واده په نشتون به څه وي. نو دلته زه یو ګورم چې کاز مین کاز دا ده چې ولور ډېر های ده. وجه څه شی ده؟ ولور ډېر های ده. فار ایگزامپل او افیکټ څه کېږي د مجردانو یا د سنګلز نمبر ورځ په ورځ زیاتېږي. Experimental research design is used in explanatory research because in explanatory research we find cause and effect.
دا چې موږ په تیر سلایډ کې ویل ایکسپلینیټری ریسرچ موږ ته وایي چې ولې یو څه واقع کېږي. نو ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاین موږ کولی شو چې په ایکسپلینیټری ریسرچ کې موږ واچو، ځکه چې په ایکسپلینیټری ریسرچ کې موږ وویلي چې موږ پیدا کوو هغه وجه او اثر یا سبب او علت، یا مثلا وجه شوله او نتیجه شوله. In explanatory research, the researcher tries to find solution for why and how, and it's possible with experimental research. که زه وایم چې ولې دا کار وشو یا څنګه دا کار وشو، نو زه کولی شم چې د experimental research design نه استفاده وکړم. فار ایگزامپل که موږ ووایو چې په ټولنه کې یو جرم وشو، یو قتل خدای نخواسته وشو، دلته او زه غواړم یو ریسرچ په دې باندې ترسره کړم، نو زه غواړم چې ایکسپلینیټري ریسرچ ترسره کړم. او د ایکسپلینیټري ریسرچ لپاره زه مختلف ټیکټکس یا مختلف تګلارو یا مختلف میتھډ نه چې په تیرو سلایډونو کې موږ ډسکس کړل استفاده کولی شم. خو زه غواړم ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاین ورته واچوم. په ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاین کې زه ایکسپلینیټري ریسرچ نه استفاده کوم او وایم چې ولې او څنګه دغه پیښه رامنځته شوله. In experimental research design, the sample is being divided into groups that are called experimental variables group or control or control or constant group. Inshallah په ریسرچ به تاسو تفصیلا په BRM کې بزنس ریسرچ میتودولوژي په اووم یا اتم سمستر کې وایي. دلته دا بعضې نقاط ډېر زیات ډیپ راځي، نو غواړو چې هغه اکثره مثلا صرف نظر کو یا اگنور کو چې دلته دا ویریبلز خبره بار بار راځي، دا متحولات ته وایي. اوس که زه وایم د که چیرې فیس کم شي نو دا به د شاګرد په پروډکټیویټي باندې څومره اغېزه وکړي. دلته یو د فیس کمیدل دی، بل په شاګرد په پروډکټیویټي باندې اغېزه ده. نو دلته دا دوه متحولات یا دوه ویریبل شو. نو په ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاین کې وایي چې دا سیمپل چې کوم موږ رالو پاپولیشن نه چې کوم سیمپل موږ رالو دا دوه ګروپونو باندې تقسیمیږي، چې یو ته موږ ایکسپریمنټل ویریبل ګروپس وایو، بل ته موږ کنټرول یا کانسټنټ ګروپ وایو. نو دا و ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاین. که موږ دویم نمبر ته راشو چې سروے ریسرچ ډیزاین ده، د سروے ریسرچ strategy is usually associated with deductive research approach, where a researcher checks the applicability and validity of a theory in a specific country or context. منګه یو ډیډکټیو ریسرچ لرو، یو انډکټیو ریسرچ لرو، یا منګه د ډیټا کلیکشن لپاره یو ډیډکټیو میتھډ لرو، یو انډکټیو میتھډ لرو. په ډیډکټیو دلته وایي چې سروے ریسرچ ډیزاین چې دا اکثره د ډیډکټیو ریسرچ سره تړلې خبره ده. ډیډکټیو ریسرچ دی ته وایي یو مفکوره ده، یو تیوري ده چې دا په بل هیواد یا په بل جغرافیایي موقعیت کې ترسره شوې ده او ریزلټ یې پازیټیو ورکړی ده. اوس هغه مفکوره ته راوړي او په خپل جیوګرافیکل لوکیشن کې دا عملي کوي چې آیا دا به اپلیکیبلیټي او ویلیډیټي ولري او که ونه لري. نو دې ته موږ بیا سروے ریسرچ ډیزاین وایو. مطلب یو څېړنه شوې ده او یو ښه نتیجې ورکړې ده په امریکا کې، هغه ته غواړي راوړي او په افغانستان کې ته هغه ترسره کړې. نو دلته به موږ د ریسرچ کوم ډیزاین نه استفاده کوو؟ سروے ریسرچ ډیزاین نه به استفاده کوو. This design is mostly used to answer the question that are focusing on who, what, where, and how much and how many. دا ډیزاین چې دا یا دا ریسرچ سټریټیجی چې دا د اکثره جواب مونږ ته راکوي چې څوک څه شی چیرته څومره او څنګه، یعنی که په هغه جیوګرافیکل لوکیشن کې خلکو یو څه ته په یو خاص ځای کې د یو خاص منابعو سره ښه ریزلټ ورکړی، آیا زما په هیواد زما په سیمه کې به دغه ریسرچ یا دغه تیوري یا دا مفکوره چې هلته ډیولپ شوې ده دلته به ښه ریزلټ ورکړي او که نه. This design
is also used for exploratory and descriptive research approaches. دا research design چې د موږ د exploratory او descriptive research approaches د پاره هم ترنه استفاده کولای شو. In survey research design, the researcher wants to collect the data from more respondents because the survey research design most of the time the large data is required to run statistical analysis and find required solution. For research په سروې ریسرچ ډیزاین کې دلته چې کله دغه څېړونکی یا پلټونکی ډیټا راټولوي دلته باید د مختلفو یا د زیاتو خلکو نه ډیټا راټوله کړي ځکه چې دلته ډېرې ډیټا ته ضرورت ده چې موږ هغه احصایوي تجزیه پرې وکړو او بهترین ځواب پیدا کړو. که زه غواړم یو سروې وکړم په کامک کې زه یو پروژه وړم او هلته زه ووایم چې آیا د دې پروژې راتګ دلته د خلکو ژوند بدلولی شي که نه خو هغه پروژه زه په یو داسې سیمه کې ترسره کړم چې صرف پکې مثلا ما سوالونه یا معلومات د 15 کسانو نه راټول کړي ستاسو په فکر دا به ډېر اغېزمن وي او که نه ما د مثلا 1.5 کسان نه. نو په سروې ریسرچ ډیزاین کې ډیټا کلیکشن باید د ډېرو زیاتو ریسپانډنټس یا کرسپانډنټس یا هغه ځواب ورکوونکي چې وي باید ډېر زیات وي ځکه دلته هغه احصایوي تجزیه چې موږ کله کوو نو دا موږ ډېر په اسانۍ سره او بهترین ځواب پکې موږ را پیدا کولی شو. The data for survey research design is collecting questionnaire and interviews. که زه غواړم په سروې کې غواړم یو سروې ما راته ویل چې زه په بهسودو کې ترسره کړم نو دا زه ترو کوېسچنیرز او ترو انټرویوز هم کولی شم چې په تیره ویډیو کې موږ ډسکس کړل چې کوېسچنیر څه شي ته وایي او انټرویوز څه شي ته وایي. زه غواړم معلومات ترسره کړم نو دا زه د سوال پاڼو په ترو باندې هم کولی شم او د خلکو سره د مرکو په ترو باندې هم کولی شم. The sample of research must be representative of the population. چې کله غواړم چې سیمپل سلیکشن وکم دا باید د دې ټول نفوس یا د دې ټول پاپولیشن صحیح نمایندګي وکړي. که زه معلومات د ټولې کامې نه راټولوم او ما صرف 25 ملکان ټاکلي وي چې دوی نه معلومات ترلاسه کړم آیا دا 25 ملکان به د دې ټولې کامې ما ته صحیح نمایندګي وکړی شي که ونه کړی شي؟ نو دلته چې کله موږ هغه سیمپل رالو دا باید د ټولو ښه صحیح نمایندګي وکړي. راځو دریم ته case study research design, a strategy for conducting such research that involves an empirical investigation of a particular case with using multiple sources of evidence. موږ وایو case studies به شاید تاسو مختلف کلاسونو کې ډسکس کړي وي. موږ وایو که چیرته ما سره په اداره کې دغه رقم یو کیس وشي دغه رقم یو سیناریو رامنځته شي دغه رقم یو پکچر رامنځته شي یو حالت یو سچویشن رامنځته شي نو څه کول پکار دي څه شی باید دې ته وشي چې دلته موږ دا ترو امپیریکل انویسټیګیشن کوو چې موږ تجربوي تفتیش هم ورته ویلی شو. مطلب دا چې موږ سره کوم ډاکیومنټس دي کومه ډیټا پرته ده یا کوم اسناد پراته دي دې نه په استفادې سره موږ کولی شو چې کیس سټډي ریسرچ ډیزاین موږ ډیولپ کړو. In case study research design, the research would be continue until the valid answer is gained. If valid answer is not being received, we have to change sample size, sampling technique, method of analysis, and variables as well as to find the correct answer in relevance with the case. موږ به کیس سټډي ډیزاین تر هغه پورې جاري ساتو چې تر څو صحیح ځواب موږ ته نوي پیدا شوی. که چیرته صحیح ځواب پیدا شوی نه وي نو موږ کولی شو چې سمپل سایز بدل کړو. 50 کسانو نه دی ډیټا کلیکټ کړله خو صحیح ځواب رانغی دغه 50 کسان بدل کا. دا سیمپلینګ ټیکنیکس باید موږ بدل کړو.
د تجزیه کوم طریقې چې دا باید بدل کو حتی ویریبلز کوم متحولات چې مونږ په دې ریسرچ کې اچولي دا مونږ بدلولی شو تر هغې پورې چې صحیح ځواب نه پیدا شوی. Triangulation is used for data. It means the data has to be collected will be primary, secondary and mixed. په کې سټډي کې مونږ کولی شو چې د پرایمري ډیټا نه سیکنډري ډیټا نه یا د مکس ډیټا نه یو نوی ډیټا یو هغه ډیټا چې ما سره مخکې نه موجوده ده او یا د پرایمري او د سیکنډري ډیټا مکسچر نه مونږ هم استفاده کولی شو چې دې ته ټرایانګولیشن وایي. The data can be collected through interview, observation and questionnaire. په کې سټډیز ریسرچ ډیزاین کې مونږ کولی شو چې ډیټا د کوشنیر انټرویو او ابزرویشن په ترو باندې ترلاسه کړو چې دلته مونږ کولی شو چې مختلف انټرویوز او ابزرویشنز یا کوشنیرز مونږه ډسټریبیوټ کو ډیټا په کلیکټ کو. Such research is being conducted for exploratory, descriptive and explanatory research approaches. دا مونږ کولی شو چې مونږه په دې کې ایکسپلوریټري چې مونږ ویل مونږ ته د ورډ ځواب راکوي په ډسکرپټیو کې چې مونږ ویل دا د هو ویر وین او هاو څوک چیرته څنګه او کله د دې ځواب راکوي او ایکسپلینیټري مونږ ویلې چې مونږ ته د ولې ځواب راکوي. نو مونږ کولی شو چې په دې درې واړو کې مونږ د کیس سټډي ریسرچ ډیزاین نه استفاده وکړو. Archival research design. In archival research design, the researcher uses administrative records and documents as principal source of data. Getting data from government officials, documents for solving a research problem. Mostly for historical researches, the archival research design is being used by the researchers to find better and real solution to a problem. منګه تیر مثال هم ورکړ چې زه غواړم د ننګرهار د ګمرک عواید په 2001 2002 2003 2010 او 2020 کلونو کې زه پیدا کړم چې دا یو تاریخي ریسرچ هم موږ ورته ویلی شو. نو ارکایول ریسرچ ډیزاین په هغه وخت کې موږ ترسره کوو چیرته چې موږ سره اداروي ریکارډز پراته وي ډاکومنټس پراته وي ډیټا الریډي ما سره پراته وي او په هغې باندې زه یو ریسرچ وکړم. مثلا زه یو څېړنه کوم چې د دې تیرو 10 کلونو د ننګرهار د ګمرک عواید څومره ول په کوم کال کې زیات ولې په کوم کال کې کم ولې او راتلونکي په زه پیشګویي کوم. مثلا زه پریډکشن وکړم که چیرته دغه خبرې په نظر کې وساتل شي د تیرې ډیټا په اساس نو موږ کولی شو چې یو ښه فیوچر یا مثلا زمونږ عواید هغه هایست یا پیک پوینټ ته ورسیږي چې دې ته ارکایول ریسرچ ډیزاین وایي. ارکایول ریسرچ ډیزاین دا هغه وخت کې مونږ په دې باندې کله چې مونږ یو تاریخي یا هیسټوریکل ریسرچ مونږ ترسره کوو نو کولی شو چې د ارکایول ریسرچ ډیزاین نه استفاده وکړو. 5 نمبر اکشن ریسرچ ډیزاین. Action research design is mostly used for those researches of which the result is needed quicker. Action research design منګه یو پرابلم من سره او د دې ژر نظر منګه غواړو چې حل لاره پیدا کړو منګه د اکشن ریسرچ ډیزاین نه استفاده کولای شو. In this research design, while problem is identified, then researcher takes a decision for solving problem, and then after decision the researcher tries to find what and how the result was the result of taken decision. په دې کې خلاص دا چې یو پرابلم منځته راغی او په هغې باندې موږ یو حل لاره ورته پیدا کړله او هغې نه پس بیا موږ وکتل چې دغه فیصله موږ وکړله یو ډیسیژن موږ واخیسته د دې اوس کانسیکوینسز یا د دې هغه وروسته نتایج څنګه دي دغه ته موږ اکشن ریسرچ ډیزاین وایو چې دا په سوشل لایف کې موږ په ډیلی روټین کې هم یو پرابلم راځي په هغې باندې یو فیصله کوو او د فیصلې نه وروسته بیا ګورو چې زموږ دا فیصله ښه وه که ښه نه وه آیا دا پرابلم چې موږ کوم لره دې ته یې ښه یو ځواب ورکړه که ور نه که. This research design is used for future learning because here we check the validity of a decision after it has been taken. دا د فیوچر لرننګ دپاره ډېر ښه ډیزاین ده. زه غواړم چې یو پرابلم ده هغې دپاره ما تګلاره پیدا یو پرابلم و هغې دپاره سلوشن دپاره یو تګلاره ما پیدا کړله او بیرته تګلاره ما مطالعه کړله چې دغه ما ته اوس ښه ریزلټ راکړه ښه ریزلټ یې رانه کړه دغلته زه د فیوچر لرننګ ترېنه ډېر ښه کولی شم آینده کې که مثلا بیا دغه رقم پرابلم راځي
نو که دغه ریزلټ ما ته ښه ځواب که دغه ریزلټ ما سره ښه ثابت شوی وي نو دوباره هم زه د دې کوم ډیسیژن چې ما اخیستی دی نه استفاده کولی شم خو که ریزلټ یې ښه نه راکړی زه کولی شم چې دا چینج کوم چې دا موږ سره و د ریسرچ ډیزاین یا د ریسرچ سټریټیجیانې 5 دانې چې ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاین و سروے ریسرچ ډیزاین و کیس سټډي ریسرچ ډیزاین و ارکایول ریسرچ ډیزاین و اکشن ریسرچ ډیزاین و نو په نننۍ ویډیو کې که زه درته خلاص ووایم چپټر نمبر 3 موږ ټول تفصیلا تشریح کړه چې په چپټر نمبر 3 کې موږ په چپټر نمبر 2 کې موږ ټولنیز ریسرچ یا سوشل ریسرچ ولوسته او سوشل ریسرچ دپاره زه دغه ریسرچ د کوم میتھډز یا د کوم تګلارو نه زه استفاده کولی شم چې موږ ویل ایکسپریمنټ و کراس سیکشنل و لانګیټیوډنل و او ابزرویشنل سټډیز و په دې کې مو یو انتخاب کو اوس دې نه پس موږ غواړو چې دا ریسرچ په کوم ډیزاین یا په کوم تګلار باندې موږ ترسره کړو ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاین نه سروے ریسرچ نه کیس سټډیز ریسرچ نه او ارکایول نه او اکشن ریسرچ ډیزاین نه So this was about our today's class. Hope you got it and hope you enjoyed. بیا هم دغه ټاپک چې تاسو 5م سیمستر ده نو شاید لږ څه ناڅه پیچیده یا مغلق اوسیږي انشاءالله دا به تاسو په 8م سیمستر یا 9م کې بیا هم تفصیلا ووایي په دې امید چې اخذ مو ترې ډېر زیات کړی وي که چیرته بیا هم مشکل و د مشکل لرلو په صورت کې تاسو کولی شئ چې په واتساپ باندې یا بیرته په ال ام اس کې تاسو پوښتنه وکړئ ومن الله توفیق د توجه حوصلې نه نړۍ مننه السلام علیکم